Lembro. Ah, It was welcome, only welcome. Warwick, but Star Live, the Star Broadcast, there's about question. मुश्किल मुंगा ولاو لين دين ما لايف فيل ما سردا مخ تي دي کنه دي تمام مخ مخ ولي جي زما سكين خلق ډير زياد بدي شي نا نا بیا بیا انباکس کې ها ګيله وني ما انباکس میسج نه درته ولا کوم سكين شاټ کوم ولا لگا ولا لگا ولا لگا پین بوکس کې ماته د میسج کړو ولا جی جی زه بیا غي دي ته ولا خلق کې ګمی کنه دې سره دغه دا ما مل سنگي دې دغه سره وړو کې बिल्कुल ब्रूटी बिल्कुल بیا پیٹیزا چی کنا اونتے تے راز مے را یاد آ ان تر دے تیز دا خبر ہے کہ مکوا نا خاو گورا نن سبا کو ٹرین چینج ہے نا نن سبا کو ریٹیز نا زمانہ دا وگیلا منے اے ما سر غلط تے خبر ہی مکوئی ہا گیلا منے تو گورا لائف کے معنی نفرت کے بیا ان باکس کے راسر محبت کے داولے دی شیطان ازو نفرت نہ کوم نہ پلاف کی نہ پین بوکس کی نہ مل تو شکر الحمدللہ چر دین بوکس کڑے سے شو بل خبر ادا مات د سپین انسان د وجود نہ خون درازی اغه سمل شان درازی ایم سو اغه و اغه به هم غو اغه غو دس سور سور غون دی بوئی درازی استاد استاد ان باکس یس دی بی اوس دی صحیح خبر وکړه استاد ان باکس سکرین شاٹ وزه جی ته لګم الګه ګورا درویشا हां जी दा खबर है दी हकीकत ते दा डियर स्पिन चीची वी का ना दे दी दी दा जी नहीं वे औ कदा लक वी दे दे वजूद ना ची खलप के दी दा से सोर शान बुई औ खन कई दरस तो ना स्पिन ने मकम ने मारा चला गया ना दा तरफ रे के फॉलो हो की है ना आ शुरू वाले प मखबार रावते दे समलका त सबर गई दे पहचान तो खुद लजा दा खटो ना जोड़ो ए अगम एक्सरसाइज करे मंड में वाले दा दा ऊपर गिले मन ना लेखा दादी एक्सरसाइज में करे दाऊ करे 1 घंटा मंडे में डोंट लाइक स्पिन अलग कार ओनली जी ने कई जिंदाबाद जी ने मनी तो हो लेस्बियन नहीं जाता आफरीन उस तू पे जान दला दाऊ करे यार हंटर हूं मैं मनली हां
انټر سرجن دی درویش سرجن زه خو فول ال راوندر ډاکټر يم زه سرجن مې مېډیکل دا د سلیس پیرا دا کنه چې خطرناک لیس دی وعليكم السلام تاریخ شکر دے قیامت رانی بس قیامت رانی گلمن کارونه گڑبڑ ګلمنه بیا دې څنګه ځلې استغفر الله دا جنکو ګورو چې دې کنه د دې د لاس او په مو قیامت را مو دا ستا ایکس دا ګلمنه ستا ایکس ته نه دا زه نه يم د دې زه دا بر امان چې ناس ته د دې يم ها واو تا جو سوي دې مو ایکس يم نه ایکس امان یې ویلې امان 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 څنګه تار دې اکستریم اکستریم غړي کنه جی ګره دا غلې لګي دا تصویر سرجن قدرت ملپے کو خبر ہو کا بڑی بومی بیا درویش گڈ نائٹ نور سنگ دی دا لمن خاطر را واخل د پای لو نه جنیف کول جنی دا ما سره غو بده دا په لایو بم نه پوی دا په انستګرام کې دا په ما په لایو راو دا په انستګرام کې ها نو د پای د لو خو کلری خله کنه تور دی آ واو واو مطلب تور دی ګولای دی خړ دی تور تور دې رنگ هم تور دی منگوٹھی اصلی راس پکی ہم دارے چی کلر فل دی دا سوائے گلمنی تو کو بیاڑی را گرم ہے امانا چپ شا دوی تدا خبری ما کما بیادوی غلط مطلب ریدہ خیر دے کنے کی دا لکان ملکان لک خوشحال کی لاندی ورلی صاحب نگر زئی
لاس کیو نی زئی خطو نو انا کوش مت دس کیم پر ون گائی نو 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 انا صاحیا لگا انا من کریزی نا لاو خلق باترومونو دوار خوشی شایدی آو سابونو سرک خوشلایم روا فشتا علی کزان سر سوزی دیری تیل نشار شمو تیل نی جوان تیل لاس کی والی نا گیل منی زد لیو مشور در کم بحیستا دیو مینوال تو بدا سیو کی نن نپس الٹا مو دا کیگا خان جوان مسٹرڈ آئل اور د د د بادام تیل دا بدری والا مکس کی او لس کا تھری سم سم تھرا مطلب سم نگبانی او یو لس کا تھری پری الٹا او بیا وہ جی غور کے خ سہی نو لس منٹ اب یو تھا کہ لس منٹ بل بیا بیا درنگ بری دے خود دی مساج هم خپل خپل طریقې غنا ویری نایس ستا ته یو خبر وکم ما سره تاسو خسته مساج والا د کنه او تاسو مکو هاي دا خو دي دا خو لو با بل شان ما نو بي کنه موته اما د دې دوه کنه یار چې ما سره سومره خسته مساج سنټر والا چې نه اه لا ولا کنه عدالته لیفت لګرا ولا ما کې خو به په کیمرا کوله غره ولا کنه برابر لمبا کوئی کنا درویش گفٹر دے دروازہ بند تھا روٹے علیم علی کے خور اور لڑونے پکی سوزی نو دا تصوری ویری ویری نائس خواہ گیلہ منی استعمال آغا نے سوزی استاد تنارے کے خوبہ تفم دیری بیا اے جی سرجن سے میں کچھ کچھ تا پوسو نہ کم نہیں تیرا سنشتا ہاں گیلا منا جواب نہ رہا چاہیے جے نہ سکے پی گرم نہ سم گڑم بارے گئی ہنٹرا ہاں وہ ہنٹرا وہ جی گھر ہوا ہے زگیلا منے تو فری مساج اور کم خو آخر کی بیا یو ریکویسٹ لرم ورنا ہیپی اینڈ بالکل گیلا منے وایا فری مساج در کم آخر کی یو ریکویسٹ لرم بیا سلام فری مساج در کو آخر کی دی بیا ڈی تک